يعني علاقات منزله نه تلي شاهد خان هو تاسر سم منزله تلي دي ما خو په جمعات کې ونه کتل السلام علیکم وعلیکم السلام بچی ما خو جمعات کې ونه کتل هاي هاي بابا لاړ ګډا جو نظر دې کم شو تا په شاته سب کې ناس تم کنا زما به خیال نه ونو اغه حمزه دې را پاسوله دې کنا ما خو را پاسوله اوس څه ته لګي بیا بوز شوی یو وا مورې تا ته ما ویلی کنا په وخت می پاسوا مونږ را نه قضا شو لا قضا شوی نه دې ځان را سوا والکه حمزه ګورې پلار چا سړی سار نشي نن باغ رسول کچ کو کنا زر راضا بل ما زولا خو غر ما دادو دغه نور په سر راغه تا څه نو دو پراته ورشه هغه د کلور ځامونو ته مو ګوره ټول کلی کې یادي یا بلارا ته هم په دې کلی کې په خپل وخت کې خیاتي هر څه دې په جواری کې بیللی اوې د سین د غاړې غټل خو دې خبر اورز بیرو وکینا ستاسو ګټه نه ده چې خورم دا زما د پلار ګټه ده کالزوم نو ستاسو پیسه اوې دا تاسو کوم داسې تبلیغ یانه ټوله ټوله شپه ډمو او جوارو پسې ګرځي اوې دته وګوره ابل شپه په جوارې کې کاږي لارا ما دا خپل پلار ګټه جوړې ده ستاسو پلار نه او په خپل خدا خطر مونږ هم نه کې او مونږ ته به بل مازه فریدا چې او ډډ ډډ خوب کو بیگا کانګړې ته پروګرام لتلیو د کانګړې پټس کې لړ بټا ګرام تا یاره زو م داخلې هې واسه پاتې شي چې دا لک سپاتې دي کنه د دې نه بم خلاص شي مفسو کو بلارا د شیطان څنګه موګه زه خو وین چې په زمه واره بلارا په څنګه مې واره مال حال نه خلاص کړي بقول ورسره شو لا رد خلينه دي قربان شم در برده دبيري برده ما چلي نه پويګم چې سور سره وکم وا په چل به موزه پويګم خو کتا سو لګ را ويخ شي ناشتم نہ کرے
ترز بیا سوکو بیگا یو پروگرام لتریو نا وقت رالو زکا اس را پاسی دو دا ترز بیا سوک چه نا وقت پوری خوبونه کئی دا غی میخی نر کٹی روڑی یا لکه کٹو سنگانو سر بگورو رازی نشتو کئی اے تا کاکا زویا تا او تاجی سے معلومہ ننے آگا مونگا سہار وقتی جمع لپاسی لگیا مونگا سہار وقتی ناشتو دا تو پلا ناشتا کرو مونگا ناشتا کرو دا او رشتا آگا کاکا جی چرتا دے آگا دے کاکا جی راگے منڈیا د مشرانو په لاس چې یو کار وشي نو ډېر برکت یې پکې ولې هغه رور مې درته نه ځي کاکا جی بابا مې ویل چې رور مې مشر دی دا کار د هغه په لاس وکړي تاسو ځئ مونږ پسې درځو اوله کې ګورې تاسو مور سره راشي او کاکا جی لږ ځر را دی السلام علیکم امو کته تر بوران ہوتا ستاسو په لاسونو په جیبونو کنټرول وکه نه نو نن به خلک ستاسو په انتظار که ډک شوي یې که نه نو چې ورشو زه پلاره ته ورشه زمونږ نور هم شل کارونه دي ستاسو کارونه ما ته معلوم دي چې ډک شئ که نه نو بیا نشو تماشو پسې ګرځئ تاسو ځان سره هلته ځکه بوځما چې څه سوچ ورته وکړو څه کنده ورته وګورو کنې سبا به ټول خیر ته ناست یو دا خبره خو دې ټیکو کړه پلاره کنده خو له پکار ده خو داسې کنده پکار ده چې دوی راخیږي او بیا یار در کوم دل کن تاسو زما په خبره ولې نه پوهېږئ په دې دربکو باندې خو دې نهه میاشتې تېرې کړلې نن به یې در نالو بیسې که نن دې رانکړې که نه نو سر به در خور کو لیکن همزه دا څه چل دی لالا چرته پوډری بی او غلا بې کړي بس بیا به دیره ایسار کړي نه یار هر څه چې دی انسان دی لږ ورته ودرېږه چل دی لکه ریرا لکه ریرا خان دی مانا زمان تمی اشی کی جی پیسی دی نیرا کی را حلکه ولی سچواری مواری ها سچ نشی مشی خونه که پیسی ولی نوار که خانو نه نشی ما او نه جوارگر ما ده خزم کینسر رو چی چاڑ موڑی وا اگر انا طول لادو دا سمر پیسی دی آتا زورو مداوالا زی زی الله بخیر تزرخ کتبور تا مکوا آفی و جلی تراشا و انشاءالله دا کار رفت دلو زه الله دی مرشا زه الله دی زر خونتی دوا کهو نه چیزو دا الان Thank you.
کار نه وموري ټول کارونه وخت کې خدادات چلو کاټ د دیالک سره موکا د دی حمزه د دوا د مادم مسله ورنه جوړوا د موبایلونو دوګ د عادت په خراب شي ها دې ته کورې توجه ورکا څه دی وې بچې چې پلار دې راشي کنه نو کاکا کرے به لار شو او د حمزه د وا د خبره بوله ها بیا چیرته روانه شو بس نو ته ملاقات ټیم ختم شو دا سویره کاکا لوری زه خو اله وسرالم او ته ویله ملاقات ټیم ختم شو نو په وخت راغلی وکړه اوهو تا ته خو پته را چې زمو شل کار دی او نن خو را سره ټول روز کاکا جی پټو کې تیر کا سکول لم زما کا ورکا او ور مو کا خو ته خپه کېګا ما ستاده یې سیز مکا په خپل ځای پراته را هغه مونږ چاله نه ورکو ډیر تکړه کور کو دا واده خبره کولې نشي ودا دل سارا چې وخت راغلو غنا خپل وندار سره به دا خبره نه ده خبر نشتے خدا خلق مخیم دماغ کو خواست رو ستا پکو کستا رو ستا پلار یا ستا خاون نشتا جستا تا بوسو کی نه نه زمان خاون نشتا دی لیکی ورزی مخیم تی اگه جز گذار شیو اگه که زمان طول فیملی طول تا باشو خا رادا چی تا کور دارا نه نه دادی این زورت نشتا دی رادا شریف سره ما نمی یاریگا بیا بیار تا دوزان پلار که ولی رادا رادا پلارا اگر اے ٹی ایم کارڈ میں ختم شوے دے بار یہ لکھ روپے را دے چرتے ہے سسٹم تے میں بولا کو پلار شو کرا واہ راش راش کتو دی دلو لکھ روپے را کم دے نہ رہو ہاں لارا ہاں مبارک شاہ ہاں اور بھی خوشی دی رساد نہ کہ منجو وشتو او بچے زما دا ماز غنی دی زما دا ماز دا شیطانانو یونیورسٹی دا
یب لارا انسٹی دا او کنه دا خو پیکٹری گوره ضرور دا چه دازی عجیبا عجیبا منصوبی پک تیاری گی بختاز بچه دا طول الٹا پلٹا منصوبی ما دا پاکستان دا سیاست دانانو نزده کردی دی دا طولی پینتری اغیل ورده سر دا یو ترنا لارا وقت دی نده چه الیکشن تا دیو درو تو روازا بچه دا کما لو بچه مون شورو کرده دا کنا بس داو گنا چه مون طول الیکشن تا ولاریو صرف دا سر تا ورسوی آن من پارغیو کنا نور سکارشتا دے وکار خویلا اس شورو شو گوڑا خویلا اس گرم شو تو والا ورکو چی گنی خو پکی لڑو کنا ابلار بی بس کی ابل بس دی و پڑ پڑونے شورو کی آمون بورتا تا خیر پا گونڈے کینو آو تماشا بائے گو خپلو کې مو څه پس پس جوړ کړی دي څه خبره ده حاسب څه خبره نه ده بابا خو مور مې د امزا څه خبره مبره کوله نه وای ورته مور ووای سړیا خبره داسې ده چې امزا اوس زلمی شوی دی خو داسې به وکړو چې هلته به لاړ شو چې د امزا دا رشته وغواړو چې د خپل حیا راغونډ کړو داسې دومره غټه خبره نه ده ښځې ور به شو ہم سب نہ مشر روڈ ہیلو ہلو زری لم خبر کو آل خلق بیا رالو او سے ماں کا کور مخی تو ولار دی چل دے خبر تھا ہلو اے د نیلم باڈی گاٹا ستا س خیالو جناب تمنگنا بچ کے منگ د ڈیرو خلکو ککرے خوری کڑی دی ککرے دکه دا چند خانو پا منگی که بانگو نبایا هیتان تراشا چه دکه پره پا خورولو پا چل دی پوی کم اوس انتظار کوا من درلو نو بیا ٹک دا رازی زم انتظار کو انتظار کور تلاڑشا
تابا پکور کے سوکے انتظار کئی ننی لم تا سنا چہا غبی غیرت خلق راشی او تا تس نقصان در رسائی نبیا بزا طول عمر کی مخبر زان معاف نکم زمان دا وطن ستاون تی غیرت من باندی آباد دے زم چی تارا چیئر اوڑا نا زچائی نسکم تا روٹیمو نخوڑا او چیم نسکی خزز تارا بیا جس روڑا Thank you.
بینس فوق مخ کاری سمگل غوطه کاری مست مست زی جینه لاسو کی پنگری چی شرنگوی مخ پلوی جینه اورا لگوی جینه سترگی پرنجو چی توروی ما پیسی زی جینه پریشانی ای با پس حال کی پتہ نشتا زوردم کورتا او تا سر با پدی بانی بیا خبر
بچے دارور دے سپتا ہو لگے دا چی چرتا تلے دے بابا نمبر ام بند دے حمزہ بچے تا تا خوی زمرگر او پتا دا تا بے پتا کڑے ہو گنا چی چرتا تلے دے مورے دیو یو ملگری نمی تا پوسو کو فہری او ایما تا پتا نشتا دے اگتا دا آگے یو ملگر تلفون کرو کیدی شی آگا اسپتال تا تلے اسپتال کے ممو کا تو خوال تم نشتا واہ نیلم واہ واقعی ڈیرا گٹ فنکار ہے زخو فنکار ہے یوں خود تا دن دا اخبر جیب کلاو ساتا بیا زمان فنکار ہے تا گورا زمان جیب خستا دا پارا دے ایٹیم مشین دے چی کل دے زڑا غواری لاس ورن نباسا او گڑا تیرا اوباسا دا واخلا پا دیخ پلا کٹوے سمسے کوا او چکل دی شاید خان دا کور نخلاس کو کنا نو تا با دا دی کور مالک کم خان تاریخ گوا دی کلا چی او ڈما پا خپلو زلفو کی سوک را گیر کی نم یا حس کلا نشی وطے آغا کا باچاری او یاد کسو خیر مار نیلما زم دا خپل رارو پلاس کے دا پکیرے کچکو لی در خواڑا او اے چی پا مونگ رو ری گی نو پتا با رو سسی گی کنا ظالم رولوری تا خوزه پا شراب بانده داسی راوارو لم لکه چه در طول عمر شرابی ما ما خو پا زندگی که چرتا تیری چیم نویس کلی او تا تا ز شرابی کما او دا خپل و ظلف و پجار کدی داسی راگیر کما چه اسم بغیر لطان گزارن کی چی رشتی علا بانی بیش حید خانا زبا تا شراب زکس کم چی تبا سم زمان مخیطا ناستی او زدر تا گورم کلا چی تا زمان مخیطا نی اما تا دا سخکاری چی زمان سم رکشیوی بی زمان تا سر مینه شوا آو رشتی اگا بی غیرت سودخارو لده پیسی ورکی او کنا آو آو ورمی کی که تا نویرا کردی تو دا با بیل عذابو زخدش داغ سودخورو تا کرز نخلاس شوی چر تا بیغم شو لا یو کرز خلاص ندی چی دویم کرزاری خلال آوا چولا خدای خبرش زما پلار دا چار چان کرز را گشتی دی ایز غم مکوا چی زا جواندیم کنا که دا طول پاکستانم کرزار شوی بدی زیمواری ما دنو خپزر زر زر کم زړه می وای چې دا زړه زنګ پرې کم زړه می وای چې دا زړه زنګ پرې کم ستایا دنو خپزر زر زر کم زړه می وای چې دا زړه زنګ پرې کم زړه می وای چې دا زړه زنګ پرې کم
چې داسې لرې لرې رانه ګرځي ته چې داسې لرې لرې رانه ګرځي ته چې داسې لرې لرې رانه ګرځي ته چې داسې لرې لرې رانه ګرځي زه خو دې خبرې تا ته در نږدې کړم زړه مې وایي چې دا زړه د ځانه پرېږدم زړه مې وایي چې دا زړه د ځانه پرېږدم خبر نه یو
چلو شو استغفر الله تا شراب کلی دی شراب آو والے دس ما شوی ما جی پپیڈر با پیس کما ما شراب کلی دی او انگریزی آو رشتا بابا تم دش پی یو گوت نیسکا چی دا سینگنی تکو روشی لادا تا جیسی از سر دا سی خبری که تا پکیلا او گورا او زما تا دے تنیز خی تنیز لالا گورا پا خود شا کنی خوانی پا خود شا پا خود شا بس شاہیل تا ہونن حدو کو اوزه زما دا کورا اوزه زما دا کورا ز شرابیان او کوابیان په کور کې نه پرېږم ما ته وایي چې دا کور اوسه دا کور او دا چې دا هر څه زما په نامه دي و ظالمانو شکر وباسئ چې په دې کور کې اسے دو تپری دما دادر تنیم جی دا گورا بارشی دا گورا بارشی ولی نیلم خیر خودے بیادی ولی اور بلو تر سو لے دی تا تا خو ماویلیو کنا چیز کرزداری ما او آغا کرزداری ما تا سلیرش گنٹی ٹیم راکو آغا مکا مڑی داست دون اگر تا خبرہ ندا داست وڑی روپے ندی پورا پین دیش لکا روپے دی تا غم مکا میرم زوار زمان زس بندو بستوم چپرے خپا نشی زستا پسترو کے اوخ کی نشم لی دے مرارا پیسے دن قربان خو مرگ و جنشتا خود احمد کا کسابا پا ماں سوشو نو دا زامن پا می پیو بل سرو نمائی تدا سیو کا چه تا دنیا داره دا پارا یا خپل جایداد که از اونو ماس رکید دا دا نسانی زامنو دا با مکوله جوله خدا کاکا جی زه در لبنی مگنتا کی کار بزن رو رو ورش ورش بچه ورش سلام علیکم و علیکم سلام تا پنی مگنتا کی کار بزن رو رو آو زه دل پشل ملتا کی پیسے برابر حمزہ ڈیرا مشکلی دا کنور ہے جو تا سر ادا سے ملاو شو ولی لار میرا باندی شکی شوی دے کتا سر اولی دم نمڑا بمی کی حسی با دے مڑا کی ولی تا بل چا سر ملاوی گی سر تا خوز اما چا نگالے ولی خبرہ تا پردور میں ہوں میں تیکوے ملک دا پختو دے چرتا زما پا وجہ باندے زما پلار اورونا بدنام نشی اوہ چی کور تا درشیم محل کم را لیفت نرا گے پڑا کور کی بزتا لے سنگا لیفت در کم کچر تا رواندار یا کاکا جی تو ہوا یا چی دا خبر ختم کی تو دا خبر ہمیں کور کی ختم کڑے گا من لالا دم را پٹینشن کے چھوڑی ہو چی پلکاو روپے یوڑی پہیس پتا نکوئی گو چی سکر سنکی سنگا دا مسئلے ختم شی گنا جزر سارا سوال خیل پورتا پسر ڈولے کے پخفل راولا ہوں جیداد خود آخر سکو ماوری دلی جیداد بین وادم کرے دی بین وادم ستا سمازہ خراب دی
او بیا د چ دویم واده کوم نو ولې زبد تاسو نه تپوس کوم تپوس خو بکیلا نه ونه چې ستارم به خدا په کور کې ده او تا دویم واده کړی دی ایلم دمې سره اے امزاگیا چې څومره یې هم څومره هوتا د ځان نه براتا پلار نه جوړې لمیم کله مې نه غلطه یې نو ته خالي دی کنه څه خبرې مطلب ده لري چې خبر رښتیا ده کومه خبره ته ځان نه ماشوم ما جوړا وا تا زمان خاون سره نکاح تړلی ده نه بالکل نه راغش پیلا ولې بیا دې ته راځي دا ته خپل خاون نه تاسو کا چې هغه دلته ولې راځي کې دې شي هغه خپل مینا په کور کې نه ملاویږي نه ځکه هغه مال راځي استامینه شرابی نو زبر سبانه د خپل کور کې شراب کیږم ته مطلب خبره کوا ته دلته صدا پار راغلی سوال درته کو مینته کو خو دې خاطر وکا سما خاوند پریدا مونږ ډیری زه داخله کیو اخر ته زمانه خاوند نه واړی سو دولت سمره دولت واړی مانه واړه سبا درکم دا ساده وس خبره نه ده سمره دولت چې ما ته پکار دی نو ته نشي پورا کولی خالدی تا زما پختو پوری خندا وکا خندا خو تا غورز پختو پوری وکا چی پا کمو رستا پا کشر رول لحسو جد کو پا دا دی چولو خبرو زی موارا ام دا خزا دا خالدی ستاتا چگی سما واس نشی بندولی نن بتایا و فیسا لکی یا با ما پریدی او یا دا خدا کنی زبا دا ہوش نو زبا دا ہوش نو استاد لاسا سماخا وا ما لاسا چکو
ونن بس تا جون دې پرې لګا مور خالد بیا تاس کار کو زبتا دا زبتا دا ترا تر کم ترا تر کم ترا تا خدي چوپ کې دوه پر اخر تاسو تر نور دي سو یو لګ اخر یو لګ طلاق زخو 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 خورا یه مکار خزی خورا سپا مخی او تب اور پسی لا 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 La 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 خوشخبری اورولا خو آگے زمین کا ٹول خون خراب کو خوشخبری تا پتا تھا چیز مور جوڑے دو والے او آغم سات بجے ستا مور او پلان او ستا خدمت د کور وستی ز
لگه ورش لارشا او گورا بیل دخل ندا شاہدا تو بوس پک مستر کو کوتا دی ہا غمور پلار اور اور سربک سنگ استر کے لگے کم چستا تلاسا برباد شوی دی تول خاندان ستا تلاسا برباد شوی دی خو خیر تو بوس ہر سٹی کون کم پلار سربچ ما پتیز دواز خبرم نشو کولے ما حق سرم پتمیزیو کا زما دلا سمور خفشوا زما رور ما نجدا شو زما بچ زما خدما نجدا شو خوچ کم خاندان زما دلا سپر بات شوے دے زبو سلحاغ کور تدم چی زخ پل ٹول خاندان را غون کم پل ٹول خاندان را غون کم بیل دا خاندان بیل دا خاندان می کول دان جام شو زمان چپکی ټول ژوند نیلام شو زمان مینه می کول دان جام شو زمان چپکی ټول ژوند نیلام شو زمان هر سم بیل پکی بیل د خان دان شوم یواز پات په میدان شوم هر سم بیل پکی بیل د خان دان شوم یواز پات په میدان شوم بیل د خاندان شوم بیل د خاندان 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 دولتونو یاران می ډیرو د تپوس کول خپل خپل ول می ډیرو چې مال دولتونو یاران می ډیرو د تپوس کول خپل خپل ول می ډیرو پری خوم سچو چپړه د خزان شوم یواز پات په میدان شوم هر سم بیل پکی بیل د خاندان شوم یواز پات په میدان شوم بیل د خاندان شوم بیل د خاندان بیل د خاندان شوم بیل د خاندان بیل د خاندان شوم بیل د خاندان سترګې وی پټې زما زبې پروا ګرځېدم
ډیر مسته نه بز سم په هوا ګرځیدم سترګې وی پټې زما زبې پروا ګرځیدم ډیر مسته نه بز سم په هوا ګرځیدم اوس د حالاتو زولنو کې بندي وان شوم یوازې پاتې په میدان شوم هر سم ویل پکې بل د خاندان شوم یوازې پاتې په میدان شوم بل د خاندان شوم بل د خاندان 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 لالا خیر شاہ لالا نا بلا آیا بلا کاکا جی بھلے خیر خودے تو خود ڈیر پا غصے حمزہ ستا لالا شاہد خان دا کور پا بلچا خرس کڑے دے خب بدائی چه پایا عزت کے دا دے کو روزائی گنینو واہ کاکا جی واہ کسمال علا دا کور خرس کڑے مو خو تو خو پا مونگ دا سرالے لیکن جی تا مونگا لو پیجنے نا کاکا جی ستا روارم ستا مرارا پدی دنیا کی دا فساد جڑ زن زر او سبی چی دا دے دا پارا ابیلو قابل رشتے ماتے نو مونگ پکیلا سشے کاکا جی تا دم رستر کی بدلے کی نو بیا مبالے دم را مولت را کی چی دا مور او دارواندار پسے کم سوک
ګوري تاسو څوک یې چې په دې نیمه شپه دلته ناسي او کورم چرته دی ورورا څنګه هیڅ کور نشته خوري خدای دې څوکم بې کور نه کی نن لسمه ورځ درورا چې موږ ظالمانو د کور راوستو سمهاله ور هسپتال کې دی او دا هغه دغه ما لیونۍ شوې ده اوہو تاسو سره ډیر زیات جاتے شوی او تاسو یې سو ګورا زه د شهید خان خزیما او ده مردا زه شهید خان خزی بیا زما خوري ځکه چې زه شهید خان ډیر احسان مند یم هغه ما سره ټیم کې ډیر ښه کړیو زه چې زما سره نور خبرې وکور کې کو تاسو مورې راځي منم دے چې د شاید خان ټول جائیداد دے زما د بچو په نامه ٹرانسفر کو ویری گڈ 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 منتریو ہاں جی او منتریو اوپر اوڑا ہاں جی अस्पताल तो मेरा सवाल زما هو ځان له شوګر دی او کدل مې ګرده ورکه خو بس بیا خو لاړم ورکوله یې وګرده کنه نه نه زه ګوره چاله ګردې مردې نه ورکوم بس یې کنه دی به مري نه ټول عمر به جنګ پر یې کړه چې دی مړ شي چې مونږ ته لار صفا شي ډاکټر صاحب خو په لس شل روپۍ کار کېږي خو زه بیا ورکم ګنې مونږ چاله ګردې مردې نه ورکوم राधे زمان خان او دې کته د خپل بچو او دې کته خپل بچي هغه بچي چې تا ول ټول عمر د سمکو چې تا تونه ته پار منډ ترړي واله نن هغه دو غز سمکا ستاد خو خول د پار لاړ ستاد قبر بندو بس کړي ها او دې کته شاه زمان خان او دې کته دا اولاد ته داست نن هاغ بچی تالا په پردیس مکه کې دوګه سه زه خو کوي ما د خپل غار سره ډیر ظلمونه کړی سما ته لاس هغه در په در خور په سر شو یا الله ما معاف کړي یا الله ما معاف کړي سبا
سبتول هغه جهداد د خپل وراره په نوم کو د خپل وراره په نوم کو چې زما سما د سمیر نه دا پوچ کوشي چې سما د سمیر نه دا پوچ کوشي دا پوچ کوشي اعدلم اعدلم بار تروزا بار تروزا در قرآن نیلم نیلم بار تروزا در قرآن بار تروزا تا تا خود تباو برباد کم تا تا شاید دورم شاید دا تمام شی وجلی او دس خلا لویا خبر دا تو خود زمانی خطوط هم نشی کتی تا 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 سب بلیو گا فاٹمی فا تا خود ستا باو برباد کم خوختے خبر چی نور بد سمرا کورن تا باو برباد کری او تا نن نفس با تا چا خورم برباد کلیشی زکا چی تا بس تا دا گندا وجود تا دی دنیا نا ختمو تا دی دنیا نا ختمو تا دی دنیا نا ختمو خان پتا مې دا کار چته پیرزو شي درنه مې ویني ساسي څوک یار مجبوری مو ده باش نه په هر څه باندې خف وی هغه متل دې نه دی اورېدلی خدای دې چا ته بېخه کي ځان دې ورته مېخه کي یار خو په دې خبرو خو مې خوښې یار خو چې حوصله به نه لې نواب آشنا دا خبرې ټولې ژوند سره تړلې وي چې خانی وه نو خانانو اوس چې غریبي ده نو ملنګانو خو دا خبرې پرېږده وه ناوخته کېږي یار السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام شکر دے چتے مولی دی تے چ پکم خیال راغلے ہاغه خانی زما اوس نشتا نہ خان جی دا خبر نہ دا اصل خبر دا دا
تا خو په ما ډیر لوی احسان وکړو خان تا هیڅ احسان نه دی تا چې په ما کوم احسان کړی و دا د هغې مخکې هیڅ شی نه دی اوس ما خپلې مور له بوزا ما خپلې مور له بوزا یار ما خپلې مور له بوزا شاهد موري موري ته چپ والی ته خبر والی نه کې موري ته شاهد ما سره خبر یو کا موري زستا دیما ته چپ والی موري ما سره خبر یو کا بابا مو سی یو کا ما هوا موري ما هوا ته چپ والی موري ما سره خبر یو کا کنه موري بازار خبر او کا دوست صاحب شاهد او غون او ما سو کې تا خان اللہ تعالیٰ فرشتے انسان پر شکل کو پیدا کری دی فرشتہ بار ولاڑا دا
काका जी चिदापल कबर दे बविंदर पसी निकले वे बस को बच्चे बस कस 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 सो सो मर का भी होता ता माले वजर प्यार चुंदर माले वजर प्यार चुंदर मामा के बच्चे मामा का काका जी ना द मशरान दे पप्पो की ना बजड़ की काका जी बजड़ के यार बोला लगना चिंद चिंद्रे उस आमन बसे दे दाईयो जोर आकड़े में नुस्ता पत्थर के बस कमजी नुस्ता पत्थर के बस कमजी काका जी ना दासे मोया तो उसम स्टाजवे मा आओ मख के स्टाजवे काका जी मख के स्टाजवे मा दाखो खद बचे چه ما خپل ټول جهداد ستا جهداد ستا نامی تاڑولے دے ستا نامی تاڑولے دے بچے ستا نامی تاڑولے دے نکا کا جنا زما جهداد دے زما جهداد حمزا دے زما جهداد زما خسو بچی دی او زما جهداد زما مرد کاکا جی زما مرد زما بچو ادھرے گئی خبردار خپل پلیت قدمونه مو دې کور ته راتل نه کړ دا خپل بدل ته ماته کړ اے بوډا بابا باغ ویل چې ستا به سلوی ختم شوي تا خو لکه د پیشو وساګانې دي خو دې راستي نورم ښایسته شوي او کنه بابا دا اپریشن سره خو نورم ښکلی شوی خو افسوس چې په پردي کور کې ولاړې تا ته پته نشته چې دا هر څه زموږ دي سرا ډېر ویرونو به دې کډه وباسې هغه وخت زه په کور کې نه وم چې تاسو زما مشران بېده ته کړي وو اوس که زما مشر ته چا څوک وکتو سر پور نه وانکړ نه ته ملا جم دې زه ستاسو د مرګ دپاره ژوندی یم د دې په دې ګنده وینه خپل لاسونه مه ګنده کوه ما د دې بندوبست کړی دی دا خو ستاسو زامن دي انسپکټر صاحب انسپکټر صاحب ته ما راغوښتې
ماده ته فون کړه دا دواړه نا فرمانه سما په کور راخته دي او زه دي دواړه نا فرمانه زوی چې مړ شي پلار ته خلاص شي لکه راخت په مستو ته درګه صاحب دا زما زامن نه دي پوهې سا اوس زما یو زوی دی او هغه شاهد خان او واورئ یې تاسو ما د ټول جایداد نه اخلئ اوس زما د جایداد زما د مال حال یو وارث دی یو وارس آقا زما و رارو شاید خان خوشوی آوه تاوی کنا دفلارا دپریشن نفس خیست شوی نو تاسم لگ جیل تلار شه چه دا جیل دال پیتی اخره نو دارنگونو با منورم خشی داندار سیب خوشا Otre gay. Inspector Saab, Dai Preda, Da Zama Da Traza Mandi, Zama Runadi, Zama Vinada. Mo khodo kam gulamani. Mo Shah Khan we vinisa umni wal. Ka Shah Khan we preda, prem khodal. Shah Khan bache da, bas ka ka bas. دا چې دا په تاسو کوم چې ما نه پکې زما د ترزا من جدا شي زما ور جدا شي د په بدا چې دا من دا ډېر وکړم په هغه چې دا په تاسو کوم په کوم کې چې زما د ترزا من دې زما د پلار په شان درنی من ماف کا ماف کا معافی مانا نا معافی دخپل پلار نا غواری چه زما کاکا معاف کی زبا معاف کم بابا بابا من معاف کم زما بچو کاکا جی سحر رخصی چې ما خام کور تراشی غته رخصی نه وای بیا د الله تعالی لاک لاک شکر دے چې زمون خاندان واپس خاندان شو خاندان کاکا جی زمون روان شه خاندان دے پاس یو ځل بیا راجو کو خو زما دا دا وادا چې خدای پاک دی د هر چا خاندان تپت نظر نو ساتی زکه چه خاندان دیر پا مشکل جوری کاکا جی دیر پا مشکل کاکا جی زه خوبه چه ده پلوشی و دامزا و آدمو کو ولی نا ولی نا پلوشه خستاسو امانت ده چه کلمو پخی پا دوره دی جینوی